یو کې کې په اول ځل لیلا کټور په مرسته سره ګلپانا او خماریان لایو پرفارمنس په 14 فروری په نواب برمنګم کې او په 15 فروری د شریډن سویټ مانچستر کې د ټیکټس اگستو د پاره په بریکفورد کې لیلا کټور سٹور وزټ کوي او د نورو معلوماتو د پاره د سید دیا کچا په دې نمبر رابطه کولای شي 07846938085